ډېرې ښې مالټې د کاکا صاحب ماشاءالله مالټې خو ښې زبردستې دي بس راغلي یو یاره د مالټو باغ ته خپله یې شکوي خیال کوه رو نه غورځېږي که نه بیا به هر څه خراب طرف وي ولې یو هفته بعد حالات بدلي د خپله چې را شوکې وای د هغې یو بېر خوند دي او چې ونې ته خپله وکړئ چې خپله را شوکې نو تاسو هم زه ټوکی چې څوک څوک زموږ دا ویډیو ګورئ او ډېر ښایسته مالټې دي تازه فریش او ښې غټې غټې مالټې وګورئ دا کاکا صاحب اوریجنل مالټې دي اورنج زبست